بسم الله الرحمن الرحیم. دا یو پیغام ټول ټوپۍ عوامو ته، سیاسي مشرانو ته، کارکنانو ته، د ټولو پاټو جرګو والا ته او بازار تاجرانو ته، که هغه د هر مکتب فکر سره دی، ټولو ته، دینی تنظیمونو ته او مذهبي سیاسي ټولو ملګرو ته دا یو دعوت اخیری موږ ورکوو. 15 اپریل دی او د منګل ورځ ده او د فلسطین حوالې سره د اسرائیلو خلاف احتجاجي مظاهره چې کومه د علماو په مشاورت سره مقرر شوې ده ماسپښین 2 بجې د سنخیلو جومات نه او تر بازار پورې. بازار کې بیا چې د اختتامي احتجاجي مظاهره ده. دا زمونږ ستاسو یو ایمانی فریضه ده، دینی فریضه ده زمونږ ستاسو چې د ظالم خلاف او د مظلوم سره ودرېدل دا زمونږ یو حق دی، اسلامي ورورولي ده. او چې مسلمانانو کې یو ځای کې څه تکلیف وي، د دې مثال دی یو بدن دی، هغې بدن کې یو عضو کې تکلیف وي نو ټول بدن ته تکلیف وي. داسې فلسطین باندې دا مسله ده. نو انشاءالله دغې ټولو خلکو ته، دغې ټولو تنظیمونو ته چې کوم نومونه موږ مخکې واغوستل، د علماو د طرف نه دعوت دی په دې کې د شرکت. دا غیر سیاسي موږ پلیټ فارم باندې یو احتجاج کوو، په دې کې چې د هیڅ قسمه سیاسي جنډه نشته دی، صرف د فلسطین جنډه که څوک راړي ځان سره راړلی شي، نور دې نه علاوه به نه راړي. ټولو خلکو ته، ټولو عوام الناس ته، مسلمانانو ته په دغې ریلۍ کې، په دغې احتجاج کې د شرکت دعوت دی. سبا که خیري ماسپښین 2 بجې د سنخیلو جماعت کې جمع کېدل او بیا بازار ته تلل، هلته کې اختتامي دعا به کېږي او د علماو د مشرانو خبرې به یې بیا هغې نه بعد به چې تاسو رخصت وئ.